अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों په نننۍ ویډیو کې به مونږه هایلایټ سیل رول دا مونږ کړیو ټاپ باټن رول باندې به دوستانو نننۍ ویډیو مې دوستانو په دې کې مونږ سره ټاپ باټم آیټمز دي، ټاپ 10 آیټمز دي، ټاپ 10% دي، ټاپ 10 bottom 10 items دي او bottom 10% دي، above average دي، below average دي. دوستانو نننۍ ویډیو به مونږ فندي باندې وي دوستانو، لکه دینه ورسته مونږ څنګه هایلایټ سیل رول باندې خبرې کړې وي. نو دوستانو بله ویډیو به انشاءالله ډیټا بارز باندې وي دوستانو. انشاءالله په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ډېر ښه ارزښت میلاو شي او ډېر پوهونه والا ویډیو دوستانو. نن دا داسې ویډیو دی دوستانو، که نن تاسو دې باندې غور فکر وکړئ نو تاسو ته به ډېره فایده ورسېږي. نو دوستانو ګوره مونږ سره آټو پهله ځنه مونږ تاسو ته یو لیست داسې کې تیار کړی دی، لکه څرنګه یې تاسو ته په کتلی شي ټاپ 10 آیټمز دي. لکه ګوره ټاپ 10 آیټمز دي مونږ سره دلته کې لکه آیټمز مطلب آیټمز دي هم سټوډنټ نیم ورکړي دي. نو خو دوستانو بخښنه غواړو مې چې مونږ سټوډنټ نیم ورکړي دي. هو لکه دلته کې ګوره دغه ټولو نمبر دي که نه، د ټولو نمبر باندې ما سلیکټ کړ. په دې کې ډیټا کنډیشنل فارمیټینګ ته تلله ټاپ 10 آیټمز باندې کله زه کلیک کوم که نه، نو اوس ګوره مونږ سره هر څه پاته لګي. ګوره په دې کې ګوره ورسته سیل څه کوم دي هغه مونږ سره سور ریډ کلر کې هایلایټ شو دي کې ټاپ 10 او 5 سیل هغه 5 سیل لکه تاسو 5 3 2 تاسو دې ځنه کولی شو لکه څرنګه تاسو ته مو وکړ. نو دا ګوره دا مونږ سره هغه 5 سیل لکه دې کې ګوره کسټم کلر باندې زه کلیک کوم که نه، دې کې به زه نور سیټینګ هم ورکوم. صحیح ده که نه دوستانو؟ لکه دا سیټینګ هم ورکړه. ګوره په دې سیټینګ کې مونږ سره څه بارډر ورکړه. دا تاسو ته ما بلې ویډیو کې هایلی وول پهله به دا سیټینګ که تاسو ته نوي زده دی دا تاسو وکړو په دې طریقې سره دوستانو. ګوره په دې طریقې سره بولټي کا او اټالیکي کا او فیل کا کلر ته ګوره په دې طریقې سره ګوره 15 هغه کسانو نمبر راغلی چې کومې زیاتې نمبر دي. صحیح ده که نه دوستانو؟ په دې طریقې سره 15 هغه کسانو نمبر راغلی لکه څرنګه تاسو ته په سکرین باندې کتلی شي. نو دوستانو د ټاپ 10 نمبر آیټمز وي څه شی وي آیټمز وي تاسو څه دوکان وي څه لیبرټري وي څه شی هم وي سټوډنټ وي یا مریض وي یا مریضانو نامې وي یا هغو دپاره ټسټونه. نو دوستانو د ټاپ 10 آیټم دا تاسو استعمالولی شو. صحیح ده که نه دوستانو؟ څه پکې مشکل نشته دي، څه پکې ګران نشته دي، خو صرف په ټولو باندې سلیکټ کا ډیټا کنډیشنل فارمیټینګ ته لاړ شه. هغلته کې به ټاپ 10 ګوره دویمه ویډیو ده. دویم سبق مونږ سره څه شی دی په دې کې ټاپ 10% لکه دا ګوره ما سره پرسنټیج راغلی دي که نه، دې باندې ما کلیک کړه دې کې ټاپ 10 لکه دا دې باندې زه کلیک کوم که نه، ګوره ټاپ مطلب دا یو هغه پرسنټیج څغیول نمبر زیات وي. ګوره لکه څرنګه ګوره ما سره دې کې 10 نه وي او 10 دې کې دا 10 سیسټم دې کې نه وي، دې کې به تاسو هر د یو کلر هم ورکړو ریډ ټیکس باندې ما کلیک کړه. ګوره یا ریډ ټیکس یا کوم یو ریډ ټیکس ګوره 97% والا څه کوم دی هغه مونږ سره بالکل ټاپ کې راغلی دی. صحیح ده که نه دوستانو؟ په دې طریقې سره د 97% والا مونږ سره یو ټاپ دی، د یو کلر و صرف شو دې کې صرف پرسنټیج کې یو کلر کېږي. صحیح ده که نه؟ لکه فار ایگزامپل ګوره دې کې یو بل زه کلیک کوم یو بل پرسنټیج دې نه زه اوچات کوم هغه به بیا دې نه اوچات وي. ګوره لکه څرنګه ګوره زه دې کې د یو چینجینګ وکړم که نه، نو انټر باندې ګوره ما کلیک کړه دې کې ما سره 2 راولو کسې 200% والا ټاپ دي. صحیح ده 200% ورلاړو ټاپ شو. دې باندې ما دوستانو رن بټوین فرمولا لګولې ده ځکه چینجینګ ورکې راځي. صحیح ده که نه دوستانو؟ تاسو ته به انشاءالله مونږ ټولې ویډیوګانو کې هر شی تاسو ته په سټپ بای سټپ ښودلی شو دوستانو. ګوره په دې کې دا سیسټم راغلی دی لکه څرنګه تاسو ته په ښکاره کېږي. نو 99% والا مونږ سره ټاپ پرسنټیج ده، د جو صرف یو سیل ریډ شو. صحیح ده ریډ کلر کې راغلو زیات نمبر راغله. صحیح ده که نه؟ زیات پرسنټیج راغله. په دې کې بله ویډیو د ټاپ باټم 10 آیټم مطلب دا دی هغه لاس سیلونه هغه لاس نمبر یې څخه ټولو چې کامې وي. ګوره په دې باندې ما چې کله کلیک که نه زه چې کله ګوره په دې باندې کلیک کوم که نه، ګوره 5 زه دا 15 کوم ګوره 5 کې ما 5 هغه سیل 5 6 700 په دې نه سیټینګ کولی شو لکه 5 هغه سیل چې کومو کامې نمبر وي. صحیح ده که نه؟ کام اوریج والا لکه دا ټولو چې 5 کام نمبر دي
هغه موږ سره راواله. صحیح ده. ګوره ما سیټینګ ورته بدل کړ، دې کې نورې 5 نمبر راواله، دا ټولې په کامې نمبر دي. صحیح ده. دې باندې مو رینډ فارمولا استعمال کړې ده، هغه د واجب نه ده زیاته پاسه گزار شي. نو دوستانو ګوره دا موږ سره ټاپ اوس دا ګوري دا ټاپ باټم 10% مطلب دا دی هغه یو کم پرسنټیج. ګوره د ټولو کې 32% ولا څه کوم دی که نه 32% ایوریج والا د ټولو چې کم دی. د باټم 10% لکه ټولو کې کم پرسنټیج دی. صحیح دی. نو ګوره په دې طریقې سره د ګوره باټم 10% مطلب دا دی چې ټولو کې کم پرسنټیج ولا بدمون سره یو هایلایټ صرف هایلایټ کیږي. صحیح دی. ابو ایوریج مطلب دا دی په دغه کې هغه زیات ایوریجونه 15 هغه زیات ایوریجونه لکه ګوره دې ټولو باندې ما سلیکټ کړ کنډیشنل فارمیټ ته لاړم. په دلته کې ګوره ابو کسې 15 شپږ زیات پرسنټیج ولا څه کوم دی غمو سره ریډ کلر کې هایلایټ شو. دې نه تاسو کلر چینج کول شو چې تاسو کومه مرضی وي تاسو خپل کلر کې چینج کولای شو. لکه ګوره دا ما سرنګ تاسو ته سیټینګ کړی دی. صحیح ده کنه. لکه دې دا طریقې کول دی دوستانو، دې دا طریقې کول دی. بس دې کې نور هیڅ نشته، دا بالکل دا طریقې کول دی. اوس ګوره په دې کې بیلو ایوریج مطلب دا ده 15 شپږ هغه کم لکه لاس لکه ګوره دې باندې مکلک کنه ګوره کسه شپږ دي کنه و دي کنه 7 کم پرسنټیج ولا څه کوم دی هغه موږ سره دلته کې هایلایټ شو. کسه دا کم پرسنټیج ولا یا بلکې دا بیلو پرسنټیج. بیلو مطلب کم پرسنټیج ولا، ابو مطلب زیات پرسنټیج ولا. دوستانو دا زموږ نننی ویډیو وا دی باندې ان شاء الله دوستانو بالکل اسانه طریقې سره تاسو ته دا ویډیو جوړه کړی ده. ایزی طریقې سره ده، بالکل ایزی طریقې سره ده. څه پکې مشکل نشته دی. که څه پکې مشکل دوستانو وګڼه تاسو موږ ته په کمنټ سیکشن چې ویو که څه مشکل درته موږ به هغه طریقه تاسو ته بدله کړو. نو دوستانو ان شاء الله بله ویډیو به مونږ